السلام علیکم. ما یو ویډیو کړی و د ګیس قیمتونه چې سیوا شو، حکومت تقریبا 193% د ګیس قیمتونو کې اضافه وکړه. د دې مطلب دی چې ستاسو مخکې 100 روپۍ ګیس بل و، نو اوس به 300 روپۍ راځي، او د ګیس د میټر چې 10 روپۍ کرایه وه چارجز و هغه 400 روپۍ کړه. خو نن پکې یو تازه بل خبر راغی چې سی ان جی اسوسییشن په خیبر پښتونخوا کې ټول پمپونه غیر معینه مدت لپاره بند کړه، ځکه چې دا کم ګیس کې اضافه راغلی ده، نو د سی ان جی ریټ به هم 400 روپۍ نه واوړي. نو د عام سړي د وس نه بهر کیږي. مخکې خو به خلکو یې پټرول ګران دي، په سی ان جي به ګاډي وچلو، نو چې سی ان جي هم ورته داسې کوي نو خلک به چرته ځي. او ما چې هغه ویډیو کړی و نو پای باندې زمونږ د هاتیانو یو ډیر سیاسي شعور والا انسان دی، سجاد انور بای دی، هغه په یو ډیر ښکلی کمنټس کړی او هغه کمنټ د پښتو یو ګانه ده، وایي کاڼې چې راځي زما په سر لګي، کله مې زړګي کله جګر لګي. دا بالکل صحیح ده. حکومت چې نن سبا سم اقدام کوي، صرف د عوام په سر باندې کاڼي وری، په کاڼو یې اولي، ځکه چې یو ځای کې هم د ریلیف خبره نشته، صرف د زیاتی خبره ده، د ګرانتیا خبره ده. دا ګیس چې دی دا خو د عام سړي دی، ټیکسي والے استعمالي، چینچي والے استعمالي، زما او ستا غونته غریب سړی به استعمالي، مالداران خلک خو سرکاري پروټوکول وي، سرکاري پټرول ډیزل وي، هغوی باندې څه فرق نه پرېوازي. خو چې د 400 نه سیوا شي پر کیجي د سی ان جي، نو خلک به چرته ځي. او هغه خبره بالکل صحیح ده چې کاڼې چې راځي زما په سر لګي، کله مې زړګی کله جګر لګي. نو پاکستانیان دې یا صبر وکړي چې بس خوله دا سرونه مات کړي، او یا د خپل حق دپاره ودرېږي چې د نااهله حکمرانانو دا تپوس وکړي چې تاسو خپل پروټوکول او خرچې نه ختموئ او ټول ظلم زمونږ باندې کوئ. نو که موږ دغسې مړي یو او احساس را سره نه چې زمون په جیبونو باندې ډاکې وي، نو بیا به هیڅ نه کیږي. او که څه راپاسېدو او د خپل حق تپوس مو وکړو، نو کیدای شي دوی د خپلې خرچې کمې کړي، نو به موږ مطمئن شو چې زه دوی پروټوکول او سرکاري نالي، نو بیا به پې عوام لږ مطمئن شي. خو په موږ باندې د مهنګای طوفان دی او په خپل عیاشیانې دي، دا ډېر ظلم دی. امید لرم تاسو به د خبرو سره اتفاق کوئ. کو اتفاق مو کمنټ پیو کې او دا ویډیو ډیره شیر کې چې ډیرو دوستانو ته ملاو شي، او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.